در محفلی که به مناسبت نمایشات ورزشی ورزشکاران ولایت بغلان راه اندازی گردیده بود، مسئولان آمریت ورزشی این ولایت 24 اسد روز فتح کشور را از چنگال اشغالگران مربوط به تمام افغانها عنوان نموده و ورزشکاران را افتخار آفرینان کشور نیز خوانده است. خوشحاله یو هغه په دې معنا باندې چې په تیرو څلورو کلونو کې ورزش وده کړې ده په هر رشته کې په هر څانګه کې او بیلګه و مثال د لا ښه امنیت ده. همچنان مسئولان ادارات ولایت بغلان ضمن آنکه نمایشات ورزشی ورزشکاران را ستوده اند، استقلال کشور را آرزوی دیرینه تمام افغانها خوانده و این آزادی را از برکت خون شهدا و اراده راستین مجاهدین امارت اسلامی عنوان نموده اند. برادران عزیز، امروز شما مسابقات را برا می اندازین، در حقیقتی هم یک شکرانگی نعمت الله جل جلاله است که فکرا جوانان ما در این رابطه فکرشان جور هستند و فکرا اونها از عمق قلب این روزه به شکل ورزشی اونها برای ما تقدیم میکنن، نمایشات را برای ما تقدیم میکنن. دا د شهیدانو، د یتیمانو، د کندو برو آهونو او ارمانونو چې لله الحمد د مجاهدینو فدایانو او د ګران ولس افغانانو په قربانیو باندې حاصل شو چې نن موږ او تاسو په آرامه فضا کې یو آزاد مستقل خپلواک هیواد کې خپل ژوند او د ژوند چارې په مخ وړو. در عین حال ورزشکاران ولایت بغلان 24 اسد را یک روز تاریخی برای افغانها خوانده میگویند آنان قبل از 4 سال با روحیه آرام نمیتوانستند به ورزششان ادامه دهند. شکر تا 9 بجه شب و 10 بجه شب ما تمرین میکنیم، آزادانه خانه میریم میاییم، هیچ کدام مزاحمت چیز دادن روی ما نیست. فضل خدا. جوانای ما قهرمانان ما نمایشات بسیار خوب انجام دادن و از طرف دوایر دولتی اینا سپورت شدن، همکاری شدن. گفتنی است در این محفل برای ورزشکاران رشته فتنس که میان 34 ولایت مقام سوم را از آن خود نموده بودند، کپ‌ها و جوایز نقدی توسط مسئولان ادارات ولایت بغلان برایشان اهدا گردید.